کندوز کې د کرکټ اکاډمي جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. د کندوز ولایت پارچی ولسوالۍ کې د کرکټ 19 کلنو قومونه ملي لوبډلې لوبغاړی عبدالحدي سلارزي په ملاتړ د کرکټ یو اکاډمي جوړ او ګټه اخیستنې ته وسپارل شوه. کندوز کې د کرکټ مسؤلینو د یاد اکاډمي جوړېدل د ارچی ولسوالۍ مسلکي کرکټ په پرمختګ کې یو زرین ګام بللی او زیاته کړې ده چې یاده چاره به د ځوانانو د مسلکي کرکټ زده کولو لپاره ښه زمینه برابره کړي. د شپږیزن هم پړاو کرکټ سیالیو لپاره د لوبډلو د بشپړ چمتووالي په موخه تمرینات په دغه تمریناتو کې به هره لوبډله دوه دورې تمرینات ترسره کړي چې پکې به د لوبې هر اخیز تمرینات شامل وي. د دې تمریناتو په لومړۍ ورځ د موهنګانو لوبډلې خپل لومړنۍ دوره تمرینات ترسره کړل. هیله دینې وي چې د شپږیزه کرکټ لیګ نهم پړاو سیالۍ به د راتلونکي دوشنبې پیل او د ملي سپورټ نه په ژوندۍ بڼه باندې نشر شي. کندهار فوټسال لوبډلې د جنوبي زون سیالیو لومړی مقام خپل کړ. د کندهار ولایت د بدني روزنو سپورت ریاست اړوند د فوټسال کمیټې لوري د جنوبي زون په کچه د ځوانانو راډیو فوټسال جام سیالۍ چې د هلمند، کندهار، اروزګان او نیمروز ولایتونو لوبډلو پکې ګډون کړی و د کندهار لوبډلې پاتلوالۍ پای ته ورسېدې. دغه سیالیو په پیلوبه کې کندهار فوټسال لوبډلې خپلې سیالۍ هلمندۍ لوبډلې ته 4-1 په توپیر ماتې ورکړه او اتلولي خپله کړه. هیله دینې وي چې دغه سیالیو په پیلوبه کې غوره لوبډلو او لوبغاړو ته کپونه، مډالونه او ستنلیکونه هم ورکړل شو.